یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرین عذاب علیم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب وللمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. دا الله رب العزت یو بل ادب ورکي مؤمنان چې کوم لفظو کې ایهام د غلط معنی یو معنا صحیح لري او یو معنا غلطه لري دغه لفظ سره پرېدا او داسې لفظ وایا چې یو معنا لري یو صحیح معنا لري. اقواله يهود به داسې کول چې نبی عليه السلام مجلس ته ورالل نو د نبی عليه السلام مرګرو به چې په کومه خبره به پوه نه شو نو به فرمایل یا رسول الله راعنا دا الله پیغمبر مونږ ته لږ انتظار وکا صبر وکا مونږ پوه نه شو خبر راته بیا وکا. اوس راعنا په عربی کې دا څه لفظ دی چې دې معنا دا انظرنا مونږ ته انتظار وکا. خدا راعنا د څه لفظ دی چې په عبری ژبه کې د يهودو په ژبه کې شپنکی ته وایي او رزیل ته وایي. نو يهودو دا یو مسله چې د پیغمبر په مجلس کې وراسو رعینا اشمنکیه هي رزیله العیاذ بالله. سعد بن معاذ رضی الله تعالی عنہ دا خبره د يهودو نه واورېدله ورته او يهودو په خدای مې دې قسمی په خدای چې بل ورساو پیغمبر په مجلس کې رعینا وایي کنه چې په دې تور نه سر نه پرې کوم. يهود ورته تاسو چې وایي دا مسلمانان نه وایي. نو قران نازل شو او قران مؤمنانو ته ویل چې دا لفظ پرې دی کې د غلط معنی ایهام دی يهود تی نه پیدا دي دا لفظ بند کړي دې په لفظ باندې د څه لفظ وایي چې راغي و معنی چې انظرنا نو راعنا پرې دی او مجلس کې پیغمبر ته موږ تر انتظار وکړي دا څه وایي دا بند د دې وجینا هغه دمونه چوپونه چې لاګي ورې راغی الفاظ معنا تاسو له نه درځي باغې دمونه بنا چوي لکه په درخه د خدای او په درخه د رسول له خدای او په درخه د جامع قرآن او لا زماو دغه د پلاني پیګي وریوانی دار بوډایګانو دم دې دا پرې دی په خوا د نظر دم په بوډایګانو چاونو تورسترګو د شینسترګو نظرمات داری بوډایګانو دم دی خدای او رسول چې کوم دمونه ویلي هغه اچوي. سوره فاتحه د هر بیماری علاج دی. قل هو الله احد وایا قل اعوذ برب الفلق وایا قل اعوذ برب الناس وایا دا بهترین دمونه دي. احادیث کې پیغمبر خدا ګڼ دمونه ذکر کړي دا دمونه وایا کړه بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم وایا کړه او نور به شمار دمونه دي. او دا خبرې پرې دی چې تور سترګو د سپین سترګو دا زرمان او په درخه سمانه ده ما ډېر علم کړی ما له درخې معنا نه راځي تاسو بدلي چاله ورځي درخه څه شی نه دی نو ما دا نه سمانه راشي دا وجره بچا کو دري دی کار چې په درخه خدای په رسول نو دیو جنا قرآن فرمایي یا ایها الذین آمنوا اے ایماندارو لا تقولوا راعنا موای تاسو لفظ راعنا لرا وقولوا وای دا غیب زه انظرنا پیغمبر مونږ ته انتظار وکا. او ګورا طالب العلم له پکار دي چې د استاد سبق ته مخکنه متوجي کینی او د مخکنه د استاد خبره واوري چې د دې ضرورت بران شي چې انظرنا واسمعوا واوري او خبره د استاد خو اکثر ورته کېده. وللکافرین عذاب علیم دا یهود کافر دي او د کافرانو لپاره عذاب درناک دی. ما يود الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. دا د یهودو دا خیالو چې که پیغمبر راځي نو مونږ کې به راځي نو د پیغمبر آخر زمان په تمه باندې ناستو. اوس د الله شان ته وګوره چې پیغمبر په بنو اسماعیلو کې راغی
نو اهلی کتابو خو ځکه نه مانه چې هغوی خو په دې تمه ناستو چې دا به په منګه کې راځي هغوی کې قرآن دی او مشرکان د جهالت سارو نو په هغې کې پیغمبر راغی او نه مانه نو قرآن فرمایل ما یود الذین کفروا دوست د غنیا کسان چې کافران دي من اهل الكتاب د يهودو نصاراو نه دلته خاص کر يهود ولل مشرکین او دارنګي مشرکان هم خوخه نه غني ان ينزل عليكم من خيرنا چې نازل شي من خير د څه خیر نه د نبوت او رسالت نه د څه پیغمبراینا من ربکم د جانب در تاسو نه دا خبره يهودو نصارام نه غني د وجه د کینی او د بغض نه يهودم دې ته تیار نه دي پیرنګیان هم تیار نه دي او مشرکانو کې ابو جهل هم تیار نه دی حدیث کې راځي دی یو ځل راټول شو ول سره خیال دی ابو الحکمه دا قرآن چې دی واورېدل ټیک د خدای کتاب او دا پیغمبر دی والله که ورسې ومنم والله دا هر څه د بنو هاشم شو د زمزم واک دا وی شو د بیت الله د دروازې حجابت او سنترتوب د دوی شو پلانې د دوی شو پلانې دوی شو اوس په کرا دا وګرځو معاملې مونږ کې پیغمبر والله کو ورسې ومنه پوهیږي په دې وایي وسته قرضان پوسوم کې ورته خبره کوم آتا نفسونه په یقین کړي چې دا قرآن حق او پیغمبر حق دی خو نه مني وایي ول هر سره دې لپاره ومنه چې سو پورې مونږ ته پیغمبري نه میلاو شي نه منم ورسره ولل مشرکین څه کوي قرآن والله يختص برحمته الله په وس کوي د خپل مهرباني سره من اغسو کو یشاء چې هر څوک چې کله يهود نه یو کړه نصاراو نه کړه مشرکان نه هو د مشرکانو د قبيله کې پیدا شوی او چې الله چاته اراده وکړي نو هغه ته ورکی جناب رسول الله ته ورکو والله ذو الفضل العظیم الله خاوند د مهرباني لوی دی ما ننسخ من آیت او ننسها نأتی بخیر منها ومثلها الم تعلم ان الله على كل شيء قدير الم تعلم ان الله له ملك السماوات والارض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير دا یو بلا اعتراض یهودو په قرآن او په پیغمبر اسلام باندې یا لکه دا پیغمبر خو نن یوه خبره کوي سبا بله خبره کوي نن وایي دا کارو کوي سبا له ملګرو ته دا کار وکړو دی پرې خپله خبره باندې مطمئن نه دی په شک او متردد کې پروت دی څنګه پیغمبر دی او د دې اصل وجه دا وه چې شریعت اسلامي راغی او قرآن راغی نو تورات منسوخ شو او د تورات شریعت منسوخ شو د دې وجې نه یهودو د نسخ نه انکار وکړو تاسو په کبیر د شاه ولی الله ګورئ نو هغوی وایي چې یهودو ولې انکار کړی و د نسخ نه ځکه چې د اسلام په راتللو باندې د شریعت محمدي په راتللو شریعت موسوي مسخه شو دغه شو نسخه شو نو چې کوم آیات به بدل شو یا کوم آیات په الله د پیغمبر د سینې نه ایر کړ نو دوی به ویل ګوره که نن یو خبره کوي سوال بله کوي دی په خپله مطمئن نه دی نو د نسخ لغوي معنا او اصطلاحي معنا درته کوم نسخه په لغت کې ازالې ته وایي او انتقال د شی د یو ځای نه بل ځای ته وایي دا د نسخ خپله معنا ده او نسخه په اصطلاح کې څه ته وایي ربا د حکم شرعي متقدم ده په حکم شرعي متأخر سره د شرعي او مخکنی حکم پروت دی الله هغه حکم لري کی او بل نوې حکم راوړي دا د نسخ ترجمه ده الله دې فایده وایي چې ولې دا کوم ما ننسخ من آیت اغا چې منسوخ کو منګه د یو آیتنا او ننسها یا ایر کو دی آیت لرا د سینې استانا پیغمبره نعتی بخیر منها راتلکو من په ډېر غوره باندې د دغې آیات نه ستاسو په باره کې
ستاسو نه مسلمانانو پکې لوی پیدا یې مونږ ځکه دا کارو او مثلها یا مونږه بل آیات راوړو حکم راوړو د هغې په مثل باندې دا د نسخې مسله وه او دوی د دې نه دغه وو د دې وجې نه قرآن کې بعضې حصې منسوخ التلاوت دي بعضې منسوخ الحکم دي او بعضې منسوخ التلاوت والحکم دواړه دي د دې تفصیلات بیا د اصولو په کتابونو کې به زده کوئ انشاءالله الم تعلم ان الله على كل شيء قدير الم تعلم ته نه پوهېږي چې ان له ملک السماوات والارض یقینا د الله لپاره اختیارات او حکومت د اسمانونو ځمکو دی وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير نشته ستاسو لپاره سوا د الله نه من ولي څوک دوست ولي هغه چاته وایي یتولى امور الغیر چې د بل د امورو تصرف کوي او اصلاح د امور د غیر کوي هغې ته ولي وایي او نصیر مددگار ته وایي مطلق مددگار او دا یې چا فرق کړی چې ولي هغې مددگار ته وایي چې د سړي قریب او خپل وي او نصیر مطلق ولي ته وایي ام تريدون ان تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل دا یو بله مسله ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه به مرګرو ته پوښتنه کول یو عام اجازت و نو هر چا به تپوس کو نو بیهوده تپوسونه به هم کول بیکاره تپوسونه به هم کول نو قرآن پابندي ولګوله یوې دا خبره وکړه بل ځای کې راشي چې کوم سړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره خبره کوي او سوال دې کوي او مشوره کوي نو به خیرات دغه حکم بیا بدل شو یو ځل نبی علیه الصلاة والسلام ناست دی خلک تپوسونه کوي نبی علیه السلام له غوسه ورغله یو وایي چې یا رسول الله زما پلار څوک و د بخاري حدیث دی هغه ویل ستا پلار حذیفه و بل زما پلار څوک نبی علیه السلام غوسه ورغله شا وایي تپوسونه کوئ چپ کېږئ منه حضرت عمر رضی الله عنه چې پوه شو کنه زر په ګوړو وسې شو او چې رضینا بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد صلی الله علیه وسلم نبی نه درې ځلې ده نبی رسول الله غوسه شو نبی رسول الله چې تاسو هم داسې دین راوړی چې دا غي تور شپه د سپین سبا په شان ده او تاسو بیهوده ته پوښتنه کوئ او قرآن نازل شو چې کستا دی جواب بدې کې راشي نو ما پلار څوک دی او پلار دې پردې سړی پیغمبر وو چې پلار یې سړی دی نو ستا پرې مجلس کې څه حیثیت پاتې شو ته د آرامي په نوم باندې وبې مشهورېږي پرې باندې داسې د پوښتنه مه کوئ نو د ګڼو تپوسونو نه الله تعالی مسلمانان بند کړي وو ځکه چې نبی صلی الله علیه وسلم دام وفرمایل چې زما ورور موسی ته زمانه زیات ضرر خلق ورکړی ام تريدون ان تسألوا رسولكم کنه تاسو اراده کوئ چې تپوسونه وکړئ د خپل پیغمبر نه کما سئل موسی من قبل لکه څنګه چې تپوس شوی او د موسی نه مخکې د دې نه بیهوده تپوسونه ومن يبدل الكفر بالایمان فقد ضل سواء السبیل چا چې بدل کې واغېست کفر په مقابله د ایمان کې او هدایت و دغه کفر واغېست په مقابله د اسلام کې فقط ضل سواء سبیل یقینا د خطا کړو سیده لارې لرا سیده درست لار غوره لار ته نه پاتې شوه سواء کل شیء مستهود سوا لفظ د هر شي دا ډېر اعلی طرفونو ته خلل راځي او دا وسط محفوظي خیر الامور اوساطها ود کثیر من اهل الكتاب دوست غنی ډېر د اهل کتابونه خوښه غنی محبوبه غنی لو يردونکم من بعد ایمانکم کفارا کاش کے واپس کی تاسو را پس ایمان نه کافران د کفارو همیشه د يهود نصارو همیشه کوشش دی چې مؤمن يهودي کی او یې پرېږدي اگر چې يهوديان خپل يهودیت کې څوک نه پریدي خو پیرنګیان پریدي نو کفار اراده کوي چې په کفر کې ځان سره خلق شامل دای ارمان دی او اوس په دنیا کې چې کوم شر شروع دی او کوم لالچونه شروع دي او دا یې په ذریعہ باندې لګیا دي مؤمنان خلک گمراه کوي
او په مختلفو طریقو باندې دا قادیانې چا اساس کړی دی دا د انګریز نه اساس کړی دا څومره ګمراه پارټۍ چې دا ټول د انګریزانو سازي کړي او دا دوی ولې کوي دا کار حسدا من عند انفسهم د وجې د کینې کولونه من عند انفسهم چې دا کینه راوتې دا د نفسونو دي خبیثانو نه من بعد ما تبین لهم پس دا هغې نه چې ښه واضح شوې ده دوی ته الحق حق او چې مسلمانان په درسته لار باندې دي او د هغې باوجود یې ګمراه کوي فعفو عفه کوئ تاسو واصفحو درګذر کوئ حتی یأتی الله بامره حتی چې راتلو کې الله په خپل حکم باندې ان الله علی کل شیء قدیر یقینا الله په هر څه د طاقت خاوند دی واقیموا الصلاة وآتوا الزکاة وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند الله ان الله بما تعملون بصیر دې ته امور مصلحه وایي چا ته وعظ او نصیحت وکړي او حکمونه ورته وکړي اپې ګران لګي نو د هغې د ړوند مایله کولو لپاره د امور مصلحه او بیان قرآن کوي واقیموا الصلاة لمونځ ودروئ ښه چې تکبر درنه لرې شي سر په ځمکه کښېږدي تکبر به درنه لرې شي داسې خو تا سر نه راټیټېږي او وآتو زکات زکات هم ورکوي چې د بخل ماده درکې ورکه شي دا یهودي خوی دی بخله وما تقدمون هغه چې تاسو وړاندې کوئ د خپلو ځانونو لپاره من خیر د څه نیکۍ نه د څه مال او دولت لېږلو نه تجدوه عند الله او به مومئ بدلې د دې په نزد الله باندې ان الله بما تعملون خبیر بصیر الله په هغې چې کوئ لیدونکی دی ته چې سم کې الله ویني الله پې واقف دی وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا ونصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله ومحسن فله أجره عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون دا تاسو ته ما ویلو چې د یهودیانو دغه عقیده وه چې سوا د جنت مستحق او حقدار سوا زمونږ نه څوک نشته او د پیرنګیانو دغه عقیده ده چې زمونږ نه علاوه جنتیان څوک یهود دا خبره ولې کوي وایي د دنیا 2000 کاله ژوند دی او موږ به یو ورځ ځو جهنم ته بیا موږ ته به چوټي میلاو شي به جنت ته وځو یا زمونږ پلاران د سخي عبادت 40 ورځې کړی دی 40 ورځو لپاره به لاړ شو بیا موږ ته چوټي میلاو شي ځئ او د یهودي وایي زمونږ نه علاوه به څوک نه ځي او پیرنګي وایي زمونږ نه علاوه څوک به نه ځي نو د پیرنګیانو یهودیانو اتفاق کړی دواړو چې موږ او ستاسو دواړه به ځو نور څوک به نه ځي نه دا یهودیان په خپله وایي چې موږ به ځو دا نصاران نه شي دا نصارا وایي موږ به ځو یهودیان نو دی ترجمه به څنګه کوو دې ته وایي د قرآن په اصطلاح کې تلفیق د دوو کسانو خبره راواله یو ځای کو بیا یې بدله که نو داسې به وایې څنګه به وایې زه یو څه یم تاسو ورته ګورئ وقالوا ويهوديانو لن يدخل الجنة إلا من كان هودا هیڅ چرې به نه دننه کېږي جنت ته مګر هغه څوک چې په مذهبي یهودي باندې اوس بیا ترجمه کوم دې ته وګورئ وقالوا وای نصارا پیرنګیانو لن يدخل الجنة إلا من كان نصارا وای نصارا هیڅ چرې به نه دننه کېږي جنت ته هیڅوک الا من کان نصارا مګر هغه چې په دیني پیرنګي باندې وي دا د یو بل دشمنان دي وروسته به قرآن کې راشي تاسو به یې ولولئ چې دا یهود دي نصاراو ته کافر وایي او دا نصارا دي یهودو ته کافر وایي دې قرآن کې ذکر دي په خپله باندې بلفظه قرآن په دواړو رد کوي نه یهودي تلی شي او نه پیرنګي تلی شي تلک امانیهم دا دې ارزوګانې دي دا دې دروغ دي دروغ وایي ځان د جنت ټیکهدار سازئ او که ته وایې چې نه دا دروغ نه دي نو قل ته ورته ووایه هاتو برهانکم راوړئ خپل قطعي دلیل برهان موږ په دې کتابونو کې شاګردانو ته وایو برهان هغه دلیل ته وایي چې د یقیني مقدماتو نه سازي کوم دلیل چې تعالی یقین درکوي دې ته برهان وایي
هاتو برهانکم راوړئ خپل قاطع دلیل منګړتې خبرې نه خوبونه نه چې پلاني خوب لیدلی او پلاني په زرغونه امسا باندې والی نه نه هاتو برهانکم حجت پیش کوي یقیني دلیل ان کنتم صادقین که تاسو رښتینی په دې کې چې صرف یهودي به ځي یهودیانو یا صرف پرنګې به ځي پرنګیانو پیش کوي که نه اوس الله دې رد کوي بلا حق ده من اسلم وجهه لله چا چې تابع کو خپل ځان د الله چا چې تابع کو خپل مخ د الله دلته ذکر د مخ دی او مراد دینا ټول بدن دی چا چې تابع کو خپل نفس او خپل ځان د الله ځان د الله کو ځان الله ته وسپارو او هو محسن ایده نیک عملا ایده متبع سنت د پیغمبر په طریقو روان دي فله اجره عند ربه پس در پارا مزدوری دا پنځ در رب د باندې ولا خوف عليهم نبيرا آئنده په دی باندې په مستقبل کې ولا هم يحزنون او نو بدی غمجن شي په تیر تاریخ پسې په د دنیا په باره کې به هیڅ ارمان نه پاتې شوی چې ایمان ته موږ کړی وي روزه مې نیولې زکات مې ورکړی وي حج مې کړی وي د دین کار مې کړی وي جهاد مې کړی وي دا ارمانونه یې رجوړي دي ټول وقالت اليهود اوس ګورئ هلته ترجمه چې ونه کړو دې آیات ته ګوره اوس یهودیان څه وایي وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون دا د نبی صلی الله علیه وسلم ته وفد نجران راغلی او حدیث کې راځي وفد نجران او دا وفد نجران نسوارو او دا تقریبا اتیاو کسان په دې کې دوی غټ عالم رئیس ورسره او یو بل سره پکې چې دوی کې اصل نو يهوديان خبر شو چې پرنګیان د پیغمبر خدا دربار ته راغلي نو راغلي نو چې کله اصل نو بس یو بل سره لکه خزو یې شروع نو يهود ورته ویلي چې مړه تاسو ته ورته تاسو بی دینه یې تاسو سره هیڅ معتد به دین نشته داسې دین چې هغه اعتماد ولې دین یو يهودي مولا را پاسې د هغه په پیرنګیانو د اعتراض د پیغمبر خدا په دربار کې د يهودو د نصاراو هغه کم پادری چې ورا پاسې د اول چې يهوديانو تاسو ډېر خبيثان یې تاسو په هیڅ شي دین باندې نه یې تاسو بي دین یو کافر یې او قرآن او فرمایي چې ناشنا خبره ده یو تورات لولي په تورات لګیا دي بل د انجیل تلاوت کوي او درسونه کوي او پکې کارونه داسې کوي خبرې دا کوي نو وايي وقالت اليهود واي يهوديان ليست النصارى ندي پرنګيان على شيء فيسيز باني د دين معتد بهنا داسې یو دین چې هغه له اعتماد حاصل وي داسې دان دي وقالت النصارى والپرنګيان واي ليست اليهود على شيء ندي يهوديان په یو سیز معتد به د دین باندې دا اوس يهودي او پرنګي وګ ګرځي نو دا نه يهودو دا پرنګيان په خرڅواري کړی دي کړي دا خو یو دشمنان دي خو د مسلمان په خلاف کې نه یو شوی دي او د مسلمان د ضرر د پاره سازشونه په شریکه باندې کوي وهم يتلون الكتاب تقصد دوړه طریقه د الله کتاب لولي يهوديان تورات او نصارا انجیل لولي او دا ډېر سپکه خبره ده چې دا الله د وحي کتاب سره لولي او دا قسم خبرې کوي او دا یواز دي قال كذلك قال الذين لا يعلمون دقسی پشان دی یهود و نصارا باندې وای هغه کسان چې نه پوهه او ان پړ دي نه مشرکان مکه دي مثل قولهم په مثل د وینا دی یهود و نصارا باندې چې هغه نه بچا تاسو کو دا ابو جهل دی نه دا محمد
او دا دغه مرګري دا صهیب او عمار او بلال دا څنګه دي لیس علی شیء هیڅ نشته ځانې خبرې سړي کذلک قال الذین لا یعلمون دقسې وایي قریشان جاهلان مثل قولهم په باره د محمد صلی الله علیه وسلم په دغه د ملګرو کې اوس فیصله به څوک کوي د جنتي او د دوزخي فالله يحكم بينهم يوم القيامه الله به فیصله وکړي د دې فریقانو په منځ د دې فرقو په منځ کې په ورځ د قیامت کې فيما كانوا فيه يختلفون فيما هغه مسلو کې چې دوی پای کې اختلاف کوونکي ومن أظلم ممن منع مساجد الله يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب أينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم دا الله رب العزت فرمائی ومن ازلم سوک دے زیاد ظالم ممن دا اگا چانا منع مساجد اللہ چی بندئی جماعتون دا اللہ ان یسکر پی حسمه چی یاد شی پدی کی نم دا اللہ وسعا پی خرابها او کوشش کئی پورانولو دا جماعت اولائک ما کان لهم دا کسان ندی ممکن ندوی دا پارا ان يدخلوها چې دن نشي جماعتونو ته الا خائفين مگر یریدون کی بعید مؤمنانو لهم فی الدنیا خزي دا داسې مانعین د جماعت لپاره په دنیا کې شرمندگی ده الله به او شرمي ولهم فی الاخرة عذاب عظیم او دې لپاره په آخرت کې عذاب لوی دی دا من متضمن دی معنا د استفهام انکاری ده نو معنا یې دا ده چې لا احد اظلم نشته یو تن لوی ظالم ممن دا هغه کسنا منع مساجد الله دا الله جماعتونه بندوي دا د کفارو چې په سپین کې زموږ جماعتونو ته تالی والی وي چې دا عذاب په الله راوستو نو پنځه سوه کاله بعد هغه جماعتونه یې کولا وکړه او ځانونه پکې شروع الله به نه غوسه کېږي چې د الله جوماتونه خلک 500 کاله بندوي چې د الله کې د الله نوم یادېږي د الله ذکر پکې کېږي او دوی ځان د الله پیدایش ګڼي او بیا دا کار کوي یو پیغمبر دعوا کوي یو شریعت دعوا کوي او بیا دا کار کوي څنګه به الله دې باندې عذاب نه راوړي قرآن عظیم الشان غوندې کتاب سے ځلې کېږي او چې کما پلیته اوسیږي نو هغه د یهودو د نصاراو د سری او هغه له یوادونه ورکړي چې څوک په قرآن خپېږ دي هغوی ولې یوادونه ورکوي الله پرې عذاب نه راوړي موږ ته بعضې خلک دا چل ښیي وایي دا فرق پکې مه کوئ د مسلمانو د کافر دوا ټولو ته وکوئ مګر والله که ورته وکړو د قرآن دشمن ته دعا نه کوم خیرې به ورته کوم خدای دې پرې ښه ورټینګ کړي او د مسلمانانو د دنیا په کونه کونه کې ته خدای حفاظت وکړي مومن ته ولې دعا نه کوم کافر ته دعا وکړم چې ښه سورت شي او سبا الله دا دین نورم ختم کړي بعضې هسې د وچې شیخان د وچه شیخولیان دین باندې ځان پوهې که پیغمبر خدا ابوجهل ته خیرې کولې چېرته ورته دعا نه وکړې او ته اوس خیرې کې د دواګانې کې امریکې ته یهودو ته او هندوانو ته والله چې ورته ونه کړه هندو ته زه خیره کوم ستا به هلته څه یي څه ورې خښ کړي هلته په هندوستان کې دواګانې ورته کوئ هندوانو ته زه ورته څه کوم یو ورته کوم ځینې مونانان تاسو ټول ته ښه معلوم دي په دې نټونو باندې راځي او دا خبرې کوي او داسې خلک شته هغوی وایي موږ وایي دغه ته وایي د کشمیر مسلمانانو ته وایي موږ چې څنګه ورته ځان حواله کړی داسې انډین حکومت ته ځان حواله کوي او جهادونه نشته وایي جهادونه نشته یو دې متمم دی موجوده ما پرې خپله ولیدل ګیره کې سپین لګېدلي دي او 3 ځلې په تقریر کې ویلي چې موږ اسلامي نظام مسترد کړی دی او موږ ځان د انډین حکومت ته حواله کړی دی 3 ځله دې به خدای ګواه دی قرآن مې مخې ته پروت دی چې 3 ځله مې دې واورېدل په دې نیټ کې او مخې ته خم لګېدلی او خپله جنډه معلومه جنډه یې مخې ته لګېدلې ده
دا دا ته به هندونه یېرې کې راګیر کړی وې زما ورسره څه کار دی زه ورته دوا خدای دې هندو اول کې زه چې دا مودي خو خدای دې اول دغه چینجي ولګوي په ده باندې او د کشمیر مسلمانانو د هندوستان مسلمانانو ته الله آزاد دا په دهلي کې زموږ د مسلمانانو د جوماتونو سره څه وکړی د خدای بندګانو هغوی د روس ورته دوا کې نو ځکه وایي ان یذکر فیها اسمه چې یاد شي په دې جوماتونو کې نوم د الله دې نه بندوي چې د الله نوم به پکې نه یادې تالې ورته وایي وسعی فی خرابها او کوشش کوي په ورانولو د جوماتونو کې دهلي کې وران کړل وې سېزل جوماتونه کفارو یهود هم دا کار کړی دی مشرکان هم دا کار کړی دی بیت المقدس کې هم دا کار کړی دی دی یهودو پکې اور لګولی او کونې ته سوی ده د خراب معنا دا چې د آبادي ورانوي او د خراب معنا دا هم ده چې د الله تعالی ذکر و اذکار او د الله تعالی عبادت او بندگی پکې بندوي دا هم د جومات خرابي ده اولئک ما کان لهم دا کسان موصوف پر صفتونو نه دي ممکن دوی دپاره یدخلوها دې جوماتونو ته داخل شي الا خائفین دیو جن مفسرین لیکلي دي و یو یهودي او فرنګي بیت المقدس مسجد اقصی ته نشي دننه کېدلی د شاده غوښې ویره پې چې چېرته مسلمان را باندې حمله وکړي مسلمان را باندې حمله وکړي لهم په دنیا خزي د داسې خلکو لپاره په دنیا کې شرمندګي ده خدای به وشرموي ولهم فی الآخرة عذاب عظیم ولله المشرق والمغرب دا الله لپاره جهت مشرقی او جهت مغربی دی دا مرګري تللی دي د شپې مونځ یو کو قبله ورته معلومه نه وه هر چا په خپل سوچ او فکر باندې ځان له قبله ساده کړه او کاڼه یې مخې ته کېښوده مونځ یو کو سهار چې راپاڅېدل بعضې کسان ورخطه ته کړی و بعض خپه و مرګري نو قرآن نازل شو ولله المشرق والمغرب مشرق هم زمونږ د رب دی او مغرب هم زمونږ د رب دی فاینما تولو کوم طرف ته چې تاسو مخ واړو فثم وجه الله او د قبلې مسله هم را روانه ده هغې ته هم قرآن توتیر تمهید دي ان الله واسع علیم یقینا الله پراخ دی رحمت او علم ده او علیم پوه دی وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والارض وكل له قانتون بديع السماوات والارض واذا قضى امرا فانما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله او تاتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون اللہ رب العزت فرمائی مشرکان نو بدا خبر کولا چې الملائکه بنات الله فرشتي د الله نونه دي چا ورته ویل چې د الله تعالی خو بیبي نشته نو ویل په سروات الجن کې ځان لا واده کړي غټ غټ پیریان نه چې راغی لوري اخیستې ده چې یو دروغ وینو بل به ورسه نه وي چې یو دروغ وینو بل به ورسه وي نو دا یو دروغ ویلې بیا ورسه بل وي او پیرنګیان وایي چې عیسی ابن الله دا ګمراهان او دا یهودیان خبیثیان وایي چې عزیر ابن الله قرآن په دریوانو ضرب کاری کوي سوی وکانو وای مشرکان وای یهودیان وای پیرنګیان اتخذ الله ولدا نیولی الله ځان د پاره بچي ولد لکتم وای په عربی کې جنۍ تم وای ولد عام لفظ دی بیا به تلک فرق کین یو ته ابن و یو بل ته بنت وای خو ولد دواړو ته وای سبحانه دا جواب دی پاک دی الله د بچو بچی خو چې د چا کېږي او د بچو ضرورت د سړي ولې کېږي دی به سبا کمزوری شي د پاسېدو به نه دا بچی به خدمت کوي دا بچی به له ګټه وټه کوي دا بچی به له سبا وراثت راټینګوي سبحانه پاک دی الله د هر کمینه سړي باندې مرګ راځي ورساوله پکار دي الله باندې پناه نه راځي په هغه موت نه راځي بل له ما فی السماوات والارض بلکې د الله لپاره ما هغه ټول څیزونه دي چې په اسمانونو دا د الله مملوک دي او که د خدای بچي وی نو هغه خدایان او هغه د الله مملوک نو العیاذ بالله
او کل له قانتون هر یو سیس پری دنیا کې دا د الله تابعدار دی او که خدای بچی وي نو به خدایان وي ای د الله تابعداري بیا نه کوله څوک چې بل تابعداري کوي خدای نه سازي او څلورم جواب بدیع السماوات والارض ناشنا پیدا کوونکی د اسمانونو د ځمکو دی بدیع دا په معنا د ناشنا پیدا کوونکی باندې یعنی هغه ذات چې د اسمانونو ځمکې بغیر د نقشې نه ساز کړي نقشه ولا مخکې انجینیر نه و تیاره کړی بغیر د نقشې نه اسمانونه ساز کړي او بغیر د نقشې نه ځمکه هم ساز کړي او دی وجنا بدعت نوی کار ته وایي په لغت کې بدعت نوی کار ته وایي او په شریعت کې احداث په دین ته وایي چې په دین کې دنه سړی د ځان خبره راوباسي نیک خبره راوباسي خو د ځان یې راوباسي حاجت ورته شاه پیغمبر خدا نه دی کړی صحابه نه دی کړی پیغمبر خدا نه دی ویلي صحابه نه دی ویلي او دې د ځان شیخ صاحب راوباسي بزرګ دی د زماني دغه خیال دار چې پیغمبر د دین نیمګړی پرې زی پوره کومه دا تا ګوره پوره کول د بدعت کټوي ته پوره کول کې ویا تر النبي اتى بشرع ناقص ستاسو خیال دی بدعتي چې پیغمبر خدا د دین نیمګړی راوړی دی چې ته پکې پرځې لګې اتر النبي اتى بشرع ناقص یو سړی وایي کنه لا تخترر برواج احکام الهوى فرواجها عند العقول كاسده اتر النبي اتى بشرع ناقص والله اكمله بنص المائده اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا دا قران د خبرې کړي او پیغمبر خدا د خبرې کړي د دې وجنا بدعت نه بزان ساتي كل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار كل محدثه بدعه هر نو پیدا شي په دین کې د نیکۍ په نیت چې سړی راوباسي دا بدعت دی په تبور یاد ساتي په بدعت کې تدین شرط دی ته وایې دا لارۍ مخې کوم ځای دا موټر کوم ځای دا ټیټر کوم ځای دا ترشل کوم ځای ما ویل دا خو زه نه یادوم دا امور مصلحه دي دا خو وسایل دي زویم په دین کې پیدا کول احداث په دین ته بدعت وایي او د نیکۍ په نیت یې پکې راوباسي که د بدۍ پې راوباسي نو بیا ته بله ګناه به کوې دا د نیکۍ په نیت راوباسي د دې وجې نه په بدعت کې تدین دی او بدعت د نیکانو خلکو د لاسه کېږي نیکان جاهلان د لاسه په دین کې دا شی نه راوځي ځکه وایي بدیع السماوات باندې مفسرین دا چېړلې دا بدعت پرې دی باندې واذا قضى امرا کله چې فیصله کوي الله د یو کارو فانما یقول له پس خامخا وایي دا شي په باره کې کون موجود شه په یکون پس موجود شي کلمه د کن د دې معنا دا ده چې اوشه بس اوشه نو الله تعالی ته په دې کې د اسباب واجب نشته صرف کلمه کن دې لپاره الله ویل چې دې نه مونږه په کومه پوهېږو نو ادي وجنا وی جنون منك ان السعي رزق واستاداني وانتو بس دي جنون منك ان السعي رزق استاداني وانتو بس دي چې دوی د منډو تړلو کې روزي ده ويرزق في غشاوته جنين روزي ملاويږي او د مور په خېټه کې بچی تا په دریو پردو کې دنه اکم ایو کې تیرا ته وای کم سرویس دي کم تجارت کوي چې مور په خېټه کې په دریو پردو کې ورته رزق ملاويږي او بیا وی فإن الامر بين الكاف والنون خبره د کاف او د نون په منځ کې ده خبره خو زما واستانه ده خبره د کاف او د نون په منځ کې ده چې الله ستا په باره کې د کوم شي باره کې او شو وشي او چې مشي کنه بکیږي وقال الذين لا يعلمون وایا کسان چې نه پوهیږي لولا يكلمنا الله ولي خبرين كي منشر الله او تاتين الساعه ايه يا ولي ناراضي من تا موزه چې کوم منګه واړو دا مشرکانو دا خبره کوله دا با ابو جهل دلی دا خبره کوله
چې ته واقعي د الله پیغمبر یې نو الله دې موږ ته ووایي که نه لولا یکلمنا الله خدای موږ سره خبرې ولې ستا باره کې نه کوي او یا چې موږ کومه معجزه غواړو هغه ولې نه راځي هغې څه معجزه غوښته ویل دا مکه معظمې ده ځمکه ټوله غرونو نیولې ده دا غرونه ترې لرې کړه په دې کې موږ یو نیر وچلاوه او ستا ریښه مزېداره حجرۍ دیره او ډنډه دي ستا او پای کې د ټوپکمار هم ولاړي او ستا لپاره د خزانه یي چې تیم ته خورې مونږ یې ته خورو بیا زمونږ او ستا څه فرق شته ځان ته پیغمبر وې الله فرمایي کذلک قال الذین من قبلهم مثل قولهم دقسې وینا کړې وه کسانو چې مخکې د قریشو نه په مثل د وینا د دوی باندې تشابهت قلوبهم یو شان شوي دي زړونه دوی په انکار د حق کې قد بینا الآیات یقینا منګه بار بیانو آیاتونه لقوم یوقنون د پاره قوم چې هغه یقین کوونکي دي انا ارسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن اصحاب الجحيم ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل ان هدى الله هو الهدى ولن اتبعت اهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون إنا أرسلناك بالحق اے پیغمبرا یقینا لګره تعالی رمنګ په یو حق دین باندې تا ته حق درکړي وحی درکړي دا قرآن درکړي دی نظام درکړي دی بشیرا و نذیرا په داسې حالت کې چې ته زیری ورکوونکی بشیر په معنا د مبشر دی چې ته زیری ورکوونکی منونکو خلکو ته چې دا دعوت در سر څوک مني هغې ته زیری ورکوې ته جنتي یې و نذیرا او یرونکی نامنونکو ته چې کوم کسان نه مني نو هغه یروي او ولا تسأل عن اصحاب الجحیم تا نه به تپوس نه کېږي د جهنمیانو باره کې چې پیغمبره د ابوجهل ولې جهنم ته لاړه نو موږ کې داسې خلک هم شته دی هغوی وایي دې کفارو تپوس به موږ نه کېږي د پیغمبر دی نه کوي د دوی نه بیا کوي زه نور سره یم خو زه هم دې قرآن نه دی ویلی نو ښه خلک وایي خو ناپوهېږي په دې باندې چې دا آیات ورته لکه معلوم نه دی چې پیغمبر اسلام ته الله وایي چې ای محمد ولا تسأل عن اصحاب الجحیم ستا نه به د جهنمیانو باره کې تپوس نه کېږي ځکه چې تا خپل حق ادا کړی دی دین دې رسولی دی دین دې بیان کړی دی بس تا نه به تپوس نه کېږي اوس خو د میډیا زمانه ده دا دین ګوټ ګوټ ته رسېدلی دی دا دین د هر چا مخ ته پړکېدلی دی بې اختیار ورته وپړکېږي داسې خو هغه دونه شیطانان شوي دي چې هغوی موږ د دین نه اړوي موږ بیا د هغه خطبهبینۍ نه څنګه راواړو هغوی له الله مال او دولت ورکړی دی حکومتونه یې ورکړي دي عزت او جاه او جلال د دنیا ورکړی دی او خلک ټول دنیا پر شوي دي که موږ ورته 100 سپارې قرآن واورو زموږ خواله نه راځي د دې وجې نه زموږ نه به الله تپوس نه کوي که موږ خپل حق ادا کوو چې دعوت الله وکړئ او دا د شریعت او د اسلام د خبره والی او د الله د حکمرانۍ خبره والی او د لا اله الا الله د حکمرانۍ خبره والی او کور کور ته لاړ شئ څنګه چې سید ابوالعلا مودودي رحمت الله علیه تاسو ډېره مخکې دا خبره کړې وه چې قرآن او سنت کې دعوت لے کر اٹھو اور ساری جہان پر چھا جاؤ د قرآن او سنت دعوت والی او په ټوله دنیا باندې خواره شئ کور کور ته ورسوئ زارکانو جماعت یې تاسو نن په نورو لوبو شروع کړې ده تاسو نه خلاص کې خطا شوی دی تا نه دا خبره ایره ده ته څنګه رکن جماعت یې په ایمان یې چا کور ته تللی او تو پخوا به تاسو به روزنامچه به هم ډکوله اوس ډکوئ تش سرونه پاتې شوي ځکه خو موږ داسې یو اوس ولن ترض عنك اليهود ولا النصارى نبی صلی الله علیه وسلم کله کله دا کفار یهود او نصارا داسې سلالچونه وړاندې کړي موږ به ستا ملګرتیا وکړو دا چل به وکړو دا چل به وکړو الله پاک پیغمبر ته وایي ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى هیڅ چرې نه خوشحالېږي ستا نه یهودیان او فرنګیانو حتی تتبع ملتهم حتی چې تابع شي د هغوی د دین
پیغمبر هغې پورې د نه یهودي نه خوشحالېږي چې یو څه یهودي شوی دی العیاذ بالله او پیرنګی نه د هغې پورې نه راځي چې څوی پیرنګی کړی دی دا الله پیغمبر ته وایي وایي لورې تا ته یې وایم وینګورې ته یې واوره وایي پیغمبر ته العیاذ بالله پیغمبر خدا دی نه الله ساتلی دی خو موږ ته وایي چې مؤمنه که ته یهودي له غړی ورکې نو ادر نه سوا د کافر کېدلو یهودي کېدلو نه بغیر د نه ملګری کېږي او که ته پیرنګي له غړی ورکې نو هغې پورې د نه ملګری کېږي چې ځان سې پیرنګی کړی دی ملت په معنا د مذهب باندې دی او ملت په معنا د دین باندې دی قل ان هدى الله هو الهدى وآیا یقینا هدایت او هدایت د الله دی که تاسو درست لار ګورئ نو درست لار هم د الله لار ده چې هغه د اسلام او د شریعت لار ده ولئن اتبعت اهواءهم قسم دې کتابې شوې د خواهشاتو نفسانیو د یهودو نصاراو بعد الذي جاءك من العلم پس دا هغې نه چې راغلی تا ته پیغمبر د پوهې نه او ته د یهودو په چال کې رالی او د نصاراو په خواهشاتو کې رالی ما لک من الله من ولی ولا نصير نه به ستا لپاره سوا د الله نه څوک مددګار او نه څوک خپل او نه څوک مددګار الذين آتيناهم الكتاب کسان چې ورکړی دی هغې ته موږ کتاب یتلونه حق تلاوته لولي دی لرا څنګه چې حق د لوستلو دی په دې یهودو کې داسې خلک هم شته عبدالله ابن سلام رضی الله عنه و ازرابه و امثاله راغوندې نور یهودي عالمان دي صحیح مسلمانان شوي دي کسان چې ورکړی هغې ته موږ کتابو لولي دی لرا څنګه چې حق د لوستلو دی اولئک یؤمنون به او دا کسان ایمان راوړي په قرآن ومن یکفر به چا چې انکار وکړو پرې قرآن باندې فاولئک هم الخاسرون په دا کسان تاوانیان دي یا بني اسرائیل اذکروا نعمتي التي انعمت عليكم واني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون دې زمانې د یهودو د 100 آیاتونو په انداز باندې واقعه سرته رسېږي دا یو ذکر آیات 2 آیاتونه وي نو بیا به د وإذ ابتلى ابراهیم ربه نه به سبا ان شاء الله سبق وایي یا بنی اسرائیل وای یا بنی اسرائیل اے بچو د یعقوب علیہ السلام دا دریم ځل شو په سورې بقره کې درې ځله ورسره خطاب دا بار بار خطاب د دې وجې نه چې دوی ته خلکو په ډېر دروند نظر وکتل دا د تورات عالمان نو په ډېر دروند نظر ورته خلکو وکتل او خلکو به چې د دین د مسلو اندازه لګوله نو دوی ته به یې کتل نو هغې او پرې خلکو باندې دوی یو خپل دغه هم رایج کړی و تحفې تحایف یې پرې رایج کړي وو خپله مشري هم پرې منلې وه او ښه په قبو جوبو کې به ګرځېدل داسې نو قرآن ځکه درې ځله دوی ته وایي چې یا بني اسرائیل اے د نیک سړي بچو دا تاسو ولې دغه لار پرېښې ده د اسرائیل معنا دی عبدالله دا د یعقوب علیه السلام نوم دی یا بني عبدالله د اسراء معنا دی عبد د ایل معنا دی الله عبدالله د اسراء معنا دی صفا غورا او د ایل معنا دی الله اے د الله د غورا انسان بچو تاسو ته ما ویلي شاه دغه چې کوم دی دا امام رازی رحمت الله علیه تفسیر کبیر کې لیکي وایي دې داسې مثال دی چې اے د اسرائیل بچو اذکروا نعمتي که څوک زما نعمتونه نه مني نو ته خو تاسو خو پیغمبر بچي یې که نه تاسو خو زما پیغمبر او زما بنده بچي یې تاسو ولې نه منئ وایي دې داسې مثال دی لکه د عالم بچي ته ووایې چې او د عالم بچیا که دا خلک علم کوي او که نه کوي ته خو دا قرآن او سنت زده که که نه ته خو دا علم وکړه که نه تعالی شرم نه درځي د دې خبرونه
یا بنی اسرائیل اے بچو د یعقوب علیہ السلام اذکروا نعمتی یاد کئی نعمت زما دائی رب کے د تعظیم د پارا د چا نعمت تے چی تی شکر نه ادا کے د خالق کائنات نعمت تے سنگے تے شکر نه ادا کے اذکروا نعمتی یاد کئی نعمت زما اللتی هغه نعمت انعمت علیکم چی پتا سمے کڑے رے وانی فضلتکم علی العالمین او یقینا ما غروالی درکڑے تاسو لرا په مخلوقات د زمانی استاسو باندې استاسو د زمانی په مخلوقات باندې دا معنا نه ده چې د امت محمدینه غوړې دي هغه مې حدیث ویل دی چې رسول الله وی الله وی داسي چې انت خیر الرسل و امتک خیر الامم په ټول پیغمبرانو کې ته غوړه پیغمبر یو په ټول امتونو کې ستا امت غوړه دی تاسو پرې سپاری سر چې شروع کوو نو بیا پرې باندې باس کوو د غوړوالي په امت مسلمه باندې ان شاء الله واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون په دې مجموعه بیان کې چې دا تقریبا 100 آیاتونه دي په دې کې چې د يهودو کم بیان شو او داغی ته کم هدایت او تعلیمات د الله طرف راغلي دي او هغوی په کومه نمونه باندې مسترد کړي دي او هغې رد کړي دي او د پیغمبرانو په شهادت رسولي دي پیغمبرانو ته د دروغو نسبتونه کړي دي پیغمبرانو تنګ کړي دي پیغمبرانو یې په ځمکه کې ځای نه دی ورکړی د ټول باوجود به دوی ویلي چې نحن ابناء الله و احباؤه منګ د الله د بچو په حیثیت باندې او منګ د الله پاک محبوبان نو قرآن کې ورته الله تعالی پر آخر کې د دې د واقعیا د آیات ذکر واتقوا یوما ويریږئ د راتلو د هغې ورځې نه د قیامت ورځ یادئ لا تجزي نفس عن نفس شیئا چې بدله به نشي ورکولی یو نفس د بل نفس نه رسه فرنګیان وایي وی عیسی علیہ السلام به موږ ته د جهنم په لار کې ولاړي موږ به جهنم ته روان کړي فرنګیان وایي چې موږ وینو چې هله دا تاسو کوم خوا روان کړي یې هلئ دا جنت ته بوځئ نامازانه شي قرباني کړی او پانسي کړی په یهودو باندې نو هغه زموږ د ځان قرباني کړی دی موږ چې هر څه کوو خیر دی که شل خدایان منو بیا به هم جنت ته بوځي مالبوبه دې صبر وکړه حضرت عیسی بوایی ټول پیغمبرانو بوایی اللهم سلم سلم خدای ما بچ کی کاسه می کار نشته او عیسی بوایی اللهم سلم سلم خدای ما بچ کی مریم سم کار نشته مور بخبل یادای او ته چې ما ته ور جنت په لار کې ولاړې د جهنم په لار کې نو ما به عیسی راستون کی عیسی رمضان ته چلی وي څنګه وړي وای ما یو ځل استاد دلته وی چمتار دا دغه چې دلته نه دا رستګه ته سړی زیات شي کنه د بونیر د پرې بل لار باندې دا دلته نږدې کرپانه چې پوری ځای د سلار ته لیکنه نو په دغه ځای کې ما د جمعې لمونځ کوو نو ما پکې دغه حدیث چې نبی علیہ السلام تر ته آواز وکړو چې عباس صاحب که څه غواړې راشي درکړم استار پر د آخرت کې مالک نه ترور سپي ته وایي ته راشه لور فاطمې ته وایي ته راشه نو هلته یو مولوي صاحب و دغه کړي نو هغه بیا زما ته ښه نظر پاسه چې مولوي صاحب خو خبره وکړه خدا دغه دی دا نبي علیہ السلام کسر نفسي کوله نو ملګري زموږ ډېر زورور دي په دغه ځای کې هغې ډوډۍ دا کړې وه ما چې تللو ما هغه ته پټو ویلې ما دا ملا یې نه لا نه شي ډوډۍ له راوړې چې موږ سره ډوډۍ وخورو چې ما د ځای لږ پوه یې کړم چې ته د حدیثونو دا کې وابو دا کې خدای لږ هر کا چې رسول الله کسر نفسي کوله هغه ډوډۍ له رانه کړې که راغلی ما برابر و بیا دا ما دا تعبیر مې ښودل چې ته د حدیثو څنګه جوابونه کې خدای لږ هر کا دا صفا خبرې دي دې کې تعبیرونه نشته ښه صفا په خبره پیغمبر خدا کړې لا املک لکم من الله شیئا ټول قوم ته خپل ته وایي لا املک لکم من الله ستاسو لپاره د هیڅ مالک نه یم د الله نه هسې نه چې خلکو خپل اعمال او نیکۍ راویستي او تاسو زما رشته راویستي موږ د پیغمبر رشته داري دا کسر نفسي کوي دی له دا علم زده کړی
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا بدلا د هغې ورځې نه ویرېږئ د راتلو د هغه ورځې نه چې بدله به نشي ورکولی یو تن بل تن ته شیئا د حصه ولا يقبل منها عدل او نه به قبلېږي د ده نه سپیدیې چې ته زه به ځان سره غټه غوټه ویسمه آخرت ته او هلته به ما دلته ایښي په دنیا کې او هلته به په دې اخلاص شم هلته رشوتونه نه چلیږي ښه په تحفو تحایفو به یې نه بچ کېږئ ولا تنفعها شفاعه او نه پیدا ورکوي دې نفس ته سپارش د سپارشیانو په دې نیت روانې چې هلته زما پیغمبر خوا سپارش کوي سپارش به کوي د ګناهګارانو مسلمانانو به کوي خو د الله په اجازت به کوي چې الله به یو تن ته ووایي چې پاسه د دې پلاني سپارش راته وکړه دې ته سپارش بالاذن وایي د زور سپارش د الله سره نه چلیږي د مخورزۍ سپارش نه چلیږي د مالدارۍ نه چلیږي هلته بالاذن به چلیږي ولا هم ینصرون او نه به دوی امداد وشي په دنیا کې سړی په څلورو طریقو باندې خلاصیږي یا خو څوک راشي او د لاس یې ونیسي او د غم نه اخلاص کړي یا مال او دولت راولګوي او په هغې اخلاص شي یا څوک سپارشي راشي او د سپارش په ذریعه باندې سړی اخلاص کړي او یا یو لویه ډله ده او جتې شاته ولاړه ده او راشي په زور باندې اخلاص کړي د دشمنانو په قیامت کې په یوه طریقه باندې خلاص یې نشته سوا د یوې طریقې نه چې خپل نیک عمل ځان سره اخیستی او خپل نیک عمل یې کړي او د الله رحمت د الله د رحمت مستحق ګرځېدلي یی او الله ته سوالونه کوئ او دا خپل نیکم ځان سره اخیستي او که لږه لږه ګناه د نظمنګ او تاسو نه شوي نو پیغمبر خدا به سپارش کوي زموږ د عقایدو کتابونو کې شرق عاید دا لیکلي دي چې د ګناهګارانو مسلمانانو دپاره به رسول الله سپارش کوي علما حقانی ربانی به سپارش کوي ملائکة الله به سپارش کوي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین دعا کوي یا الله موږ قرآن پاک سره لطایف او ترجمو باریکو باندې پوهېږي دې سره سره الله موږ په دې باندې کامل مکمل عمل کولو توفیق راکړي خدای قرآني نظام د رحمت نظام د امن نظام خدای اسلام د اسلام نظام خدای پاکستان کې راولي خدایا زموږ ټولو په حالت باندې رحم وکړي خدای دا کم غوسه شوی ته او تا کم عذاب راوستی پرې دنیا باندې د دې کفارو د کفر د وجې نه د مشرکانو د شرک د وجې نه د دې کفارو د قرآن هتک او بېعزتي کړې ده ستا د پیغمبر هتک او بېعزتي کړې ده خدای تا پې عذاب راوستی مؤمنانو دې په امتحان کې اچولي دي مؤمنان دې خدای پاک د هغې سره په بعض ځایونو کې راګیر کړي دي خدای د مؤمنانو د خلاصي انتظام وکړي او د دې بیمارۍ په پاکستان کې قلع قمع وکړي او دا جړې ختم کړي او دلته امن د امن فضا راولي دا یره ختمه کړي خدای دا ترهه ختمه کړي خدای دا پاکستان چې کوم تاوانونو سره مخامخ دی د دې تاوانونو نه اخلاص کړي د دغه کفارو زموږ سره د نیتونو هغه جنګ د هغوی هغسې شروع دی دغه دی زموږ د حکومتونو دونه د هغوی سره ملګرتیا هم وکړله او هغه دی زموږ د قرضونو چې د سود کم قرضونه په موږ باندې امبارۍ پرتې دي په هغې کې زموږ سره پیسې مرسته هم نه کوي نو داسې کافرانو ته خو دعا نه کوم خدای دا کافرانو جړ وباسي خدای ته را دنیا خالي کړي خدای ته خپل کتاب قرآن بدل والي د خپل پیغمبر بدل دی الله والي الله یې د نومو مسلمانانو او د نومو جوماتونو بدل والي الله زموږ ټول په حالت باندې رحم وکړي څونه زموږ مشران زنانه نارینه وفات شوي الله ټول بخښي خدای څونه زموږ بیماران دي خدایا پاکه دې مرګرو کې بیماران دي په کورونو کې بیماران دي خدایا هغه ټول له شفا کامل عاجله د خپل رحمانیت او رحمیت په تقاضا خدای موږ د عاجزۍ لاسونه تا ته نیولي دي خدای موږ ستا په دربار کې د عاجزۍ لاسونه نیولي خدای زموږ دا سوالونه ټول په خپل دربار قبول کا او زموږ ټولو نه راضي شه او دې ناستې او دې ویلو الله موږ له دنیا و آخرت کې عوضونه بدلې راکا او دې په نتیجه کې په پاکستان کې اقامت دین وکړه اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا